زه خپل غزل د خپلې وینې په سرخو لیکم زه خپل غزل د خپلې وینې په سرخو لیکم یا پښتنو باندې او یا یې په پښتو لیکم اوس مې قلم ته څوک پرېږدي نه چې راوایخلمه د پښتنو ناویا ته مینه په ازغو لیکم ډېره مننه کوم د دې پروګرام د ارګنایزرانو د سالار صاحب د ټولو مشرانو په اجازه باندې غزل ویم چې مونږ په مرمۍ په بم او ویر غلامي نه ده کړې مونږ په مرمۍ په بم او ویر غلامي نه ده کړې مونږ د حالاتو د تصویر غلامي نه ده کړې شین سترګو سمو خیال دی تاسو په پښتون غلام کوي پښتون تر اوسه د تقدیر غلامي نه ده کړې مننه شین سترګو سمو خیال دی تاسو په پښتون غلام کوي پښتون تر اوسه د تقدیر غلامي نه ده کړې مونږ آزاد فکر یو د خپل اختیار ژوند تیرو لکه د ستن مدامات تیر غلامي نه ده کړې مونږ آزاد فکر یو د خپل اختیار ژوند تیرو لکه د ستن مدامات تیر غلامي نه ده کړې په دغه کس یې نن د کفر فتوا ځکه ورکړه چې دغه کس د دغه پیر غلامي نه ده کړې په دغه کس یې نن د کفر فتوا ځکه ورکړه چې دغه کس د دغه پیر غلامي نه ده کړې حسرت ما ته ټول لفظونه لاس په نام ولاړ وي حسرت ماله د تحریر غلامي نه ده کړې د تاج صاحب په فرمایش باندې یو زوړ نظم ویمه بېوسي زه په یو لاس په یوه خپه باندې معذوره سړی زه د خپل کور د ګټې وټې یک تنها انسان یم یو پیغله خور مې وه په کټ راته بیماره پرته ډاکټر ویل راته د دې دواړه ګردې ختمې دي یو پیغله خور مې وه په کټ راته بیماره پرته ډاکټر ویل راته د دې دواړه ګردې ختمې دي د دې علاج ته د پیسو څه بندوبست پکار دی ګنې کېدی شي چې څو ورځو کې طلاس ووینځي زمونږ په کور زمونږ د رزق حالت داسې و چې مونږ به اکثر تش اوبو سره روټۍ خوړله په داسې حال کې د علاج پیسې له کمې راوړم په دغه سوچ کې مفروض په پریشانۍ کې تلې چې ناڅاپي مې د خپل مور چغې تر غوږو شولې زر مې راودانګل چې څه وشو خالقه ربه مور مې ویل راشه په خور دې بیا چپه راغلې زر مې ورمنډې کړې په خور چې مې نظر پرېوته سترګې سپینې تښتېدلې وې اسمان ته یې کتل وارخطایي را باندې راغه را روان شوم تېنه په ګوډه ګوډه د خپل کور ورنه راووتمه مزغو مې کار نه کوو چېرته لاړ شم چاله لاړ شم خالقه ربه دې دنیا کې د چا خواله لاړ شم بیا مې د خپل کلي د خان حجرې ته منډې کړلې خو چې ور ورسېدم ښه ونو خانجي په ځای و خپې ځوړندې وې په کټ کې تکیا وهلې خوا کې دوه درې ټوپک ماره ورسره هم ولاړو زه سانیولې وارخطا ورله ور ورسېدم لاندې په ځمکه د خانجي په خپو کې کېناستمه خپې مې زورګول وله شروع کړه بیا مې دومره ووې خور مې د مرګ په حال پرته د څه پیسې پکار دي یوه مضبوطه لته یې راکړه لرې وویشتمه په څو قدمه خړو خاورو کې نسکور پرېوتم کټ نه راپاسېده په ښه ترخو الفاظو یې ووي که مسلو ستاسو د پیسو نه بغیر بله نه وي زما مننه زما پیسې به ته سبا ماله د کمې راوړي کور دې هم نشته دی چې بیا یې د نه قرضه کې واخلم یاره دا ځان راته غلام ابن غلام ښکاره شو یاره دا ځان راته غلام ابن غلام ښکاره شو که دغه وخت کې مې په خپله مرۍ زور کړی وې د دې نه بعد دا نور غمونه به مې نه لیدلې له خړو خاورو مې مخ وڅنډلو پاڅېدمه حجرې نه ماتو امیدونو سره راووتمه د خړو خاورو مې مخ وڅنډلو پاڅېدمه حجرې نه ماتو امیدونو سره راووتمه د خور سلګۍ او د مور کریکې مې غوږونو کې وي جیب ته مې لاس کنو په جیب کې 10 روپۍ کې پرتې وي ګاډي کې کېناستم نیغ پې پېښور ته لاړم هلته یو پول چې بې شمېره مزدوران پې ناستو زه هم وروکشېدم هلته په پول کېناستمه خو سوچ مې کور کې دیوالونو سره ځان وهلو یو تور موټر راغی شیشه یې لږ ښکته کړله دا مې هېره سو چې زما نه مخکې څوک ورنشي پول نه راپاڅېدم هغه ته مې ورمنډې کړلې چې ناڅاپي یو بل موټر له سیډه ووهلم په مین سړک د برلندي په شانتې وچورلېدم د ګاډي مخې ته په لاره کې مشکور بیا زر راپاڅېدم مالک ته مې ورمنډې کړلې ما ویلې زه په مزدورانو کې تکړه مزدور یم د بادرۍ مې ورته دومره لاپې وویشتې چې ما ویلې زه درله دا ټول جهان په سر وړمه هغه زما معذور وجود ته لاندې باندې کتل هغه زما معذور وجود ته لاندې باندې کتل ویل یا خوا شروکې تا خو بیخي نه بوزم څه په دیکو او په زړه ماتې تېنه غاړې ته شوم زړه کې مې تېره شوه چې دلته هم څه نه جوړېږي نو ډېر مجبوره شوم د دې نه بغیر چاره نه وه ما سره اوس د خیر غوښتونه بله لاره نه وه نو ډېر مجبوره شوم د دې نه بغیر چاره نه وه ما سره اوس د خیر غوښتونه بله لاره نه وه په ډېره یره په مزه مزه یو کس له لاړم ما ویل معذوره یم د خدای په نامه څه خو راکړه خدای دې خوشحاله کړي لسګونې راته لاس کې کېښه هغه مې پرېښوده بیا بل له لاړم بل له لاړم تر مازدیګره مې خیر وغوښتلو سوال مې وکړو نور پرېواته و چې خپل کور ته راغم څه ګورم زمونږ په کور کې یو ماتم یوه غوغا جوړه وه مور مې رامنډې کړې په مخې 2 څپېړې راکړي
خپلو ویښتو ته یې لاس واچولو چغې یې کړې حسرته اوس راغی چې خور دې د دنیا نه لاړه حسرته اوس راغی چې خور دې د دنیا نه لاړه